بخير عاملين؟ ما بيقول سلي تاسو زخي ما ما شاء الله ما شاء الله رزا بخير عاملين يا بيبي سلي تسلي الحمد لله اوسم ناوي بيسر مستاسو خبري كولي بدن تاسو راغلي تمستا لاس جو ستيل زياد اچو وي ستاد خوي خوشبو من تار راوردا بستين ندر كوما حسن گاڈوڑے تیار ہے نا او جی دہایا بیبی دخوا کے پینڈا بالکل تیار ہے نا بابی گل تاس نہ من سمرا خیال ساتھ ہے ولی بن ساتھ ما تے زما کشر خوری اللہ دین نا وی پشان بابی ٹول لور آمین آمین رضا بابی گل تاس سما دی زیادتی اچھی ہوئی اور دیر خوشحال ہوں ماں چکوڑ درات لمکھ انمارا تیریگا اے پشما جی بدل دادا تھڑکانو دا انگریزا ہر صورت کی ختمون ہوا ہے بس ان لانا غی سر کو نورم دی خنک دی ہاں بم ختم ہو تو کل نے کا سبا کو یو خبر وے ہت ساتے چستا سو مخونا کارن نشی مخونا بپٹ ساتے اور سکیٹری دا رنجیو والا خزی والا انگریزی سیکرٹری با ہم ختم ہو زل انا نور جنو کو سر بسکم ابا بسکول کی وجنو یسو یا تچی دا یونیورسٹی نا راغلی نو غلی غلی دی سر چل دی چا سر خودی سجم جگڑا نو دکڑی بیگل نمی چا سر شور کڑے نمی جنگ کڑے او نہ غلے بس مورے لگ سوچا رستے کوئی خبر ہے میں پتہ دا چے سوچ کم چے تاس تے سرگند کم نو سوچ پر اجی چے تاس بخ فش تو بیا میں زلا خبر ا پزل کی پاتش وا تے چن خو سکر اس پور نہ نکڑی بی بی گلی ہر سر علی تاس کوے دا تر سے ضرورت یزویا تا هر څه خو دې تور ګل ما کوي د هغه په جولۍ کې دې الله خیر واچوي که د هغه سره او د هغه مدد راسره نه وي نو رښتیا خبره ده بچیا چې تا به دونه تعلیم نه وکړې بې شکه مور جانې د ماماجي احسانونه د هېرېدو نه دي خو بس مورې لږ سوچا رستې خو یو خبره مې پتله ده چې سوچ کوم چې تاسو ته سرګنده کوم نو سوچ پر راشی چی تاسو بخفش تو بیا می دزلا خبر آ پزلا کی پاتش بیا زویا او آئی را تا سخبر دا او دا مورو دا زیخو یه وپر دای تاسو ورچه پیلا مالا دوڑه راوڑی چیز دوڑه اکرم دیا بزر تو گئی ما دوم لکا تا خبر دا خبچی روڑم دا لکا سی